چې کله همیشه داس وخت سټرایک نه دی کړای چې ضرورت نه دی پېښوای خو سټرایک یا د میډیا د پرونینا باندې ورواتنه څه وجه وي داسې لکه څرنګه د میډیا د پی ټی ایم سرکار د رهنما حیات پرېغال چې ټوله دنیا ته معلوم ده چې دای د پی ټی ایم سره نور یې د هیڅ ګناه نه دی په فیسبوک باندې دای د میډیا سوشل اکټیویست دی او د میډیا د پی ټی ایم مثال ملاتړ کوي په فیسبوک باندې خیل بھر کی دائیں ہوتا لوگ اور ساؤتھ وزیرستان جنگ کی نظائی اور عدد حکومت یونیورسٹی سٹوڈنٹ ہیں اور دا چینن کو اس کی متجاج ملستا ہے دا صرف حیات بھائی حیات مشر دیر آئی پورا نہ دائیں دا دا یک ونڈے پورا دائیں چی کی میں دا غلاتا ہوں دا گرد شیر کرے دو غلاتا رکے بھون دا خواکاری کا بھی یک خلاف دائیں نن چې کوم د پی ټی ایم احتجاج دی دا د حیات پرېغال دی هغه شوی دی هغه خلاف دی هغه د زر نظر دی رهایي کول د پوره دی چې هغه د رها شي چې دا قانوني طریقه باندې دا دی گرفتار شي داسې گرفتار ولې موږ هېڅکله نه مانی که چیرې دی په زر نظر دی گرفتار نه شي رها نه شي که نه یو پولیس چې کوم د احتجاج دایره ګرام ملک کې وسي کوي د ملک نه بهر موږ کوشش کوي چې بهر ممکنه احتجاج وسي شي